کدوړه ور سره فیل هنو یو خو بلیر کیار له تلګرا وړه نو ته ویچ کراغلی به سوکرا ولاګا بسم الله الرحمن الرحیم تاسو په د کورس کې صدا سي فنکشنز دي د ټایم ریلیټډ او د ډیټ ریلیټډ په ډیټا بیس کې په مای اس کیو ایل کې چون کې مای اس کیو ایل ته له سوسی او ځون له پیپر دا په عام روټین کې کوم مطلب مخ کې چې د کمپیوټر ساينس ویلو په مخ کې په ډیټا بیس ډیولپمنټ کې دا فنکشن ډیر زیات استعمالیږي وې دا نه علاوه په تاسو چون کې د پیپر پوینټ اف ویو سره دا فنکشن تاسو په پیپر کې مراتلای شي دا تقریبا چې څومره فنکشن دي تاسو د کورس اوټلاین نه مو ولي کړو دلته مې یوز کړل خدلتا ولا نه چې کوم فنکشن دی زبر د هایلایټر اون کم چې پته لګي چې کوم ځای کې مونږ دلتا اولنای دی مونږ سره په مای اس کیو ایل کې دا مای اس کیو ایل یو بلټین فنکشن دی کرن ډیټ په دغه باندې چې شر اوزي په دغه د څلور اولنی کوم فنکشن چې دی دا څلور وړم د ډیټ ته پوره استعمالیږي یو کرن ډیټ ته یو سی یو آر ډیټ ته بل سیس ډیټ ته بل ناو دی په دغه ټولو کې ډیفرنت چې اولنی دوا چې دی دا تقریبا چې سیم دی د اخرنی دوا چې دی دام سیم دی څه مطلب سیم دی په دغه کې موږ سره صرف د سیستم چې کوم کرن ډیټ ته آر اف دی فور ایگزامپل دلته موږ سره چې 16/8/2023 دی په دغه باندې به موږ سره دا ډیټ راوخلی خدای موږ په چې کې ولیکل بس سلیکټ سټېټمنټ یې ولیکل اوس کوېشن دلته دا پیدا وی کی سلیکټ سټېټمنټ شې سلیکټ سټېټمنټ نورمالی موږ سره د مای اس کیو ایل یو پروګرامینګ په دغه کې چون کې 15 قسمه پروګرامینګ لینګویج دی ڈی ڈی ایل ڈی ایم ایل ڈی سی ایل ٹی سی ایل او ڈی کیو ایل دا ڈی کیو ایل دی ڈی کیو ایل نو څه مطلب ډیټا کوئری لینګویج مطلب دا چې په دغه باندې موږ سیستم چې شي کوو ډیټا بیس کوئری کوو مطلب کوئری نه کوئری اصل کې چې شي ته موږ یو کماند ورکو چې دا کار را وکا اوس دا کماند چې ورکو موږ دا کرن ډیټ ولا کماند ورکو خو بیا دا کماند د دغه پر کمپیوټر ته د خپل بیا مو چې لیکل از مای ډیټ خو کله چې دا د دغه پر رن کې ای تو سره به کرن ډیټ روشي خو دا به صفات نه لګی دا چې شي نو په دغه باندې موږ چې ولا غالو په دغه رن چې کلم د پروګرام د کماند موږ رن کو په دغه باندې موږ پوسه لیبل ولا غالو چې شي د پور خپل پوی د پورا فور ایگزامپل کرنٹ ڈیٹ مائی ڈیٹ ڈیٹ چې څه مولا ورکې دا یو مطلب پرن ټایم باندې د اوسه کې چې ریزلټ شو کیږي په دغه ټیبل باندې موږ هغه پوسټ کوم لیبلې مطلب فور ایگزامپل رول نمبر نیم فادر نیم دا چې دا تش لیبل دی ډیټ اصل کې لون دی وی نو دا په دغه ډیټا باندې موږ بره لیبل ولا غالو په چې باندې په ای اس څه شي دغه ته موږ د ډیټا بیس په ژبه کې الیس یو الیس هغه چې پرن ټایم کې ته په یو ډیټا باندې یو لیبل ولا غیښت الیس یې فور ایگزامپل دو زنه بز شي کنده به زرن کم چرن مکړلو دو زنه دو دل ته مو سره چې وشولو دا رن شولو مو سره چې شهر واستو 16/8/2023 دا مو سره کرن ډیټ ته 16/8/2023 دا د سیستم ډیټ را واخستو خیم دغه پورا مطلب دا په بازي ټیم کې به په بازي سیستم کې دا اصل کې دا اس کیو ایل لینګویج کوډز دی مطلب دا اس کیو ایل موږ سره په اوریکل کې مستعمليږي په ایکسس کې مستعمليږي په مای اس کیو ایل کې مستعمليږي ا دغه نه علاوه نور مختلف قسم سافټ ویئر دي چې په اخ کې د ډیټا بیس د جوړېدو لپاره په ډیټا بیس کې د اپریشن لپاره اس کیو ایل اصل کې یو پروګرامینګ لینګویج دی لګسي لینګویج سی پلس پلس اس کیو ایل او په نورو کې فرق دا دی چې اس کیو ایل موږ سره سټراکچر کوئری لینګویج دی او دا نور جو کوم دی دا موږ سره پروسیجرل لینګویج دی بازي به کې اوبجیکټ اورینټډ دی سټراکچر کوئری لینګویج دا چې په برانچینګ کې تو سره کور کې نو دا موږ سره په برانچینګ کې مطلب د ملټیپل ټیبلونو ډیټا په کې راخستل شي نو دلته موږ په سلیکټ سټېټمنټ کې چې ویل کلو کرنٹ ډیټ په بازي ټیم کې به تو سره په بازي سیستم کې په بازي سافټویر کې لګا دا موږ مای اس کیو ایل ور بینچ استعمالو دا سافټویر دی د اس کیو ایل د کوډ لیکلو لپاره او پکې ډیټا بیس جوړېدلو لپاره فور ایگزامپل دا ته په اوریکل کې رن کې کپ اوریکل کې دغه فنکشن کور نه کړو نو یو لپاره دا فنکشن اند سی یو آر ډیټ فور ایگزامپل مو دا رن کړلو چې دا مرن کړو او ما سیم ریزلټ مو سره دغه نام راغلو نو دا دوړه د سیم کور د پر استعمالیږي په بازي کې به دوړه کور کې په بازي کې بلون دی کور کې په بازي کې به ورا کور کې فل حال تاسو په کورس کې مای اس کیو ایل دی او مای اس کیو ایل کې دوړه فنکشن ان کور کې دا د سیستم د کرنٹ ډیټ نه ټایم نه تاسو سره کوم ډیټ دی خیدغه نه بعد موږ سره چې اس اس ډیټ یا سیستم ډیټ په سیستم ډیټ کې شي په سیستم ډیټ کې ای تاسو سره ټایم ور سره ډیټ راخلی او ټایم سره سیکنډونه هم راخلی فور ایگزامپل نام اوران کړو دا ځنه چرن مکړو مدیر ته تاسو کتای شو 6 3 16 8 2023 17 دل د مطلب دا ټایم
بار سره پان جمع کړی دی ستاره بیا سره 29 دلته چون کی 29 ته اوسې کړه 19 ته چې اوسې زوندا فنکشن بیا رن کم دا شی شو دا 30 شولو اوسې چې بیا رن کم دا شی شولو دا مو سره 30 شو مندا سیکند بار بار مو سره چینج کیږي کله ته ته په کوم ځای کې داسې قسمه ریکوایرډ وي نو هغه پر دې چې استعمالاله شي دا سیس ډیټ فنکشن وندا سیم فنکشن موږ سره دا ناو فنکشن هم دی ناو او سیس ډیټ موږ سره سیم ریزلټ ورکوي فور ایگزامپل دا مو رن کړلو او ما سیم ریزلټ مو لرو کړلو ډیټ لرو کوي او سره کرنٹ ټایم منټ ګنټا او سیکنډ دا درې وړه کوي دا سی ایئر منت او ډے او سره ګنټا منټ هر ګنټا او سیکنډ دا ټول ایر کوي فور ایگزامپل دا دوړه می تاسو سره یوز کیدای شي خبیا موږ سره یو فنکشن دی ډیټ کلم چې تاسو سره مثال دا اوس یو ډیټ ته کنه او سره ټایم هم دی کلم چې تو وړي چې په دغه کې اوس دغه کې ټایم هم شته او ډیټ هم شته تب کې چې راولي تب کې صرف ډیټ راولي دا اوس موږ سره دا غونډ شولو اوس دوزه کې مثال په تور باندې دوزه کې کتب مینول دا شی ولي کې دوزه نه مو مثال په تور باندې اولی ته دا وخام ګوره مو ډایریکټ په فنکشن باندې مو سره دا شی راشي په دغه کې مو نه صرف ډیټ راواله نو ډیټ خدا پیلا پورشن دی کنه د 16/8/2023 نو دغه لپاره موږ سره په ډیټ فنکشن باندې شی اوس ولو دا راغلو فور ایگزامپل دا په دغه شکل کې تاسو لراتلای شي دلته به دا فنکشن زت شي کوم دویم پیرا به کاپی کوم او پیسټ پی کوم چې دویم ورژن هم وکړو دا سیم تاسو سره دا پوسیبل دی کنټرول سی کنټرول وی دلته به زت شي وکم په سنگل کوډ کې سنگل کوډ په ولګم په سنگل کوډ کې مو ویلي کلو فور ایگزامپل 2023 2023 نه بعد مو شی ولګلو 08 16 مو ولګلو فور ایگزامپل 17 دی په سیټ شی کولن وکنه 17 نه بعد مو سره مثال په تور باندې شی لیډس دا 20 ته 30 ته مطلب سیکنډونه دا مور سره زره والم دلته مې شی کړو 30 مو کړلو او دلته مې دا کړلو اوس په کدخته وکې سودا مونږ سره په چې شی روسی په دغنا و باندې روسی کنه ګور دغه ځکه بیرترن کم چې تاسو د آوټپوټ وکړو سوچ په دغه شی روسی په دغه باندې دا فارمیټ ته کنه اون دا مو دغه ځکه کاپی کړلو اوس دا پټ په فنکشن هم پکې راوستای شي چې کله ته وړي چې دغه ډیټ نه دغه کمپلیټ چې کوم میسج سره راغلی دغه نه صرف ډیټ راولي دا مین ولیم لیکلی شي دا په فنکشن هم راوستای شي په فنکشن خو موږ وکړو کمی سوال په تور باندې تی مین ول راولي مین ول مراو استورن مکړلو و ما سیمې مو سره چې راولو په دغه کې دا پارت اخستلو د پرته چې استعمالاله شي دا ډیټ ولا فنکشن استعمالاله شي و دغه باندې مو چې لیبل مو په ولا غلو کرنٹ ډیټ خبیا دلته موږ سره چې شي فور ایگزامپل په دغه کې اوس دا مثال په تور باندې دا موږ سره چیر ولې دا کمپلیټ دا موږ سره ډیټ راولي ګور دل ته بچ شو کم دا په دریو طریقو ورته لیکم دا موږ دغه ځنه کاپی کړلو دل ته م پیسټ کړلو او بیا م پیسټ کړلو اولنۍ خبره دا چې دا چې زرن کم په دغه کې چې شیر درمي په دغه فنکشن باندې د کرنٹ چې کوم ټایم دی او ډیټ ته یې نه دا ډیټ راولي او په ډیټ کې مو چې یوز کړو منت استعمال کړو دا به چې راولي د کرنٹ ډیټ چې کوم منت یې امن پر راولي ګور دا مو سلی کړلو د دغه ځنه مران کړو چرن مکرو نو سیام منت اتم منت کنا اته مې راوستو یو طریقه دا دویمه خبره دا چې دلته مو دا چې کړو دا سنگړی شي چې دا سه منولي پکې چې واچوي دا پکې واچوي دلته مو ورغلم زا سې زبورته میسج وکم ګوره دا مونستر چې شې شو لوکه مثال په تور باندې داسې قسمه فارمیټ کې تاسو راو ته په کې منتر وستل غواړي اې دغه ځنه مرن کړلو په دغه باندې می مونستر چې راولو منتر راغلو په بازي ټینګ کې ته چې و کې فور ایگزامپل په دغه ډیټ کې دغه ځکه دا چې کوم ناو دی دا ناو زه دغه ځنه ختم کوم فور ایگزامپل دلته مو چې ولي کلو دلته به زه دا کاپی کوم په دغه کې زاول ډیټ راو باسم او دا ډیټ نه بعد زه په دغه کې شی وکم بیا پکې مند ګوره دلته ما ډایریکټ را وښ کو په مند باندې دلته ما شی وکړو فنکشن په ناو باندې مو اورال د غونډه ډیټ را وستو او سره ټایم را وستلو په ډیټ باندې چې وښولو په باندې د صرف ډیټ را وته په ډیټ باندې د چې راو په مند باندې د چې راو ته ګوره دغه ته وکسو دا کمپلیټي موږ سره چې دی ډیټ ته او ټایم دی په دا په ناو فنکشن باندې راوسی چې ډیټ کم نو مو سره به دا ټایم ته ختم شي ډیټ پر راوشي بیا چې منت کم په دا کې به په دا ډیټ کې هم صرف په منت راوشي نو دا په دغه دریو قسمو باندې تاسو لرات لای شي چې کوم مې لراغه نو تاسو ته بیا پته لګي د چې لپاره استعمالیږي چې شی وشو ما سیم ریزلټ مو لراکړو 8 خیدغه نه علاوه به موږ سره چې شی منت نه فور ایگزامپل دا منت نه هم په دریو طریقو باندې شي یو هم دل ته ډایریکټ په فنکشن باندې کړي فور ایگزامپل دلته چې یو کا پناو باندې مولا دا کمپلیټ دا شی راواله اغه بیا ډیټ راو بوسا او ډیټ نه بیا مولا دا منت نیم راو بوسا ګوره دا مورن کلو کوم منت اگست ته کنه
دلته چې راول مو سره اگست راول فور ایگزامپل دا کوډ چې کوم دی دا مو د وزنه چې کړلو دا مو کاپی کړلو نور ورژنې ګورج دا نور پوسیبل ورژنې کوم دی یو ځل مو کاپی کړلو دویم ځل مو کاپی کړلو فور ایگزامپل دلته مو چې کړلو دا مو دا چې کوم ناو فنکشن دی دا مو ختم کړلو په دغه کې د نن نامه چې ولي کړلو مو دا پکې ولي کړلو پوسیبل دی چې مو سره چې راشي دا سره غلې دا مرن کړلو په دغه کې چې راولو اگست فور ایگزامپل دا مو چې کړلو دا مو چینج کړلو 9 مکړلو چې 9 مکړو نو اگست نه شو سپتمبر شولو مو چې راولو دلته سپتمبر راغلو دغه نه علاوه ته په کې ډېرې کې دلته چې کړای شي فور ایگزامپل دلته مو 5 کړلو او دلته مو چې کړو دلته مو دا 12 کړلو اوس په دغه کې مو سره منت څه نامه په دغه ډیټ کې دوزنه مدارن کړلو چرن مکړو نو دا 12 د دسمبر دی نو دا درې وړه قسمونه می تاسو سره چې په اړه دی شي کله چې تاسو سره په یو ډیټ کې هغه ډیټ کې د منت نیم رو بوس نو دا پر موږ شي استعمالاله شو دا استعمالاله شو خدا هم منت نیم شلو موږ سره بیا ایر دی فور ایگزامپل دا ایر مو ډیفالت په چشي باندې کړه په د فنکشن مکړای په دغه به مو سره دا کمپلیټ دا برا شایر شي اډرس په ډیټ پر شي ور سره به ټایم رو شي ا ڈیٹ ٹو ٹائم نہ بس ڈیٹ رہو بوسم ا ڈیٹ نہ بس شیئر رہو بوسم ایئر بر رہو بوسم دا ریورس اصل کی دغت من یو نیسٹڈ فنکشن پ دغ نیسٹڈ فنکشن کی گورا پ دغ کی مون نہ دا فنکشن استعمال کڑے پ دغ کی مدا فنکشن استعمال کڑے ا ڈیٹ تہ پر من سر دا فنکشن کور ہو کی بیا من سر دغ نہ دا ڈیٹ نہ ایئر رہو کلو دا پر دا فنکشن دے دا چ زرن کم دل دے مون سر چھو شو 2023 سراغلو زکہ چ 2023 ایئر دے کنا فار ایگزامپل دا مو دغ زنا کاپی کڑلو دل تراغلم پیس مکڑلو فار ایگزامپل په دغه کې مو شی وکړلو دا د کوم ناو فنکشن دی دا مې شی کړلو دا مې ختم کړلو چې ختم مکړلو زه دغه نه دا کاپی کوم او دغه کې چې دا کوم دا ایر دی دا ایر پکې زه چینج کوم فار ایگزامپل دلته زه راغلم دلته مې پینس کړلو دا مې شی کړلو دا مې کړلو 2033 فار ایگزامپل اوس یې مو سره په دغه ډیټ کې کوم یو ایر دی رن مکړلو چې رن مکړو نو چې پکې راغلو 2033 راغلو مطلب دغه نه علاوه کته ډایریک ویر کی ډایریک باندې مدا کیږي فار ایگزامپل دا مو د وزنه کاپی کړلو او دل تم چې کړلو دل تم پیس کړلو دل تم چې وکړلو دا مته ختم کړلو کدا ډیر ته ختم کم بیا به مو سره دا کور کی مو سره په دغه کې چې رو بس ایر رو بس فار ایگزامپل دل تم چې کړلو دا مکړلو 50 2050 مکړلو رن مکړلو چې شهر او خو په دغه کې مو سره نو مطلب دا په دغه درې وړو طریقو باندې می تاسو سره کلم چې تاسو سره یو ډایریک ایر وی په یو ایر وی چې کې ټایم هم یو نه ته ډیټ راو بوسي او په ډیټ نه بیا ته ایر راو بوسي او په ناو فنکشن باندې ته دا کمپلیټ دا راو بوسي یو نه بیا ډیټ راو بوسي او ډیټ نه ایر راو بوسي تاسو سره بای ډیفالت هم دا کې دی شي نو دا درې وړو فنکشن می تاسو سره راتلای شي خې دغه نه باندې موږ سره دا کوارټر یو فنکشن دی نورمالی موږ سره درې میاشتو ته په کال کې دغه یو کوارټر یی ټوټل څومره کوارټر شول څلور کوارټر شول اوس ریسنتلی دغه ټایم مطابق موږ په کوم کوارټر کې یو په دویم کوارټر کې یو کنه دلته به وکسو ځکه چې دا ډیفالت د سیستم ډیټ راوچته ای نو په سیستم ډیټ کې وکسو چې موږ په کوم کوارټر کې یو دغه ځنه مرن کړو اې کنه دریم کوارټر کې یو دوه نه دی دریم کوارټر موږ په دریم کوارټر کې نو چې راو کړو مطلب دا کته غلطي وو کین دا سیستم دا سافټویر دې دی نه کی نو موږ په کوم کې په دریم کوارټر کې فور ایگزامپل دا به زه بوندا سي ډیټا باندې چک کړم دا مده زنه کاپی کړلو دا م پیس کړلو دا نن چې کوم دی فور ایگزامپل دغه زه پر موټ شو کړلو دا م ختم کړلو دا م ختم کړلو زه اوس لیټس دا وکم اوس دا کې مو سره کته سو خیال وکم کوم یو کوارټر دې څلورم کوارټر دې کنه دا کې ګورج دا کې موږ سره دلته چې وخې زکه چې 12 دی بارای موږ سره کوم یو کوارټر دې څلورم کوارټر وی خدل تمو سنگل کوټ نه کړي ځکه دا ایرر ور کوي ا دوز نه به رن کم چرن نو ګلو چې وی کړو فور کوارټر فور ایگزامپل دا ز چې کم دا 01 کم اوس خو فرست کوارټر شولو او دا مو سره چې شو فرست کوارټر شو نو په دغه کې چې کوم یو کوارټر هم ته ریکارډ وی ته چې کړای شي تر وخکای شي خیدغ نه بعد ای موږ سره فور ایگزامپل چې کومه ډیټ وی په ډیټ کې ګوره دلته مو په ناو فنکشن باندې دا کمپلیټ دا ډے او ټایم دا اور سره چې کوم مطلب ډیټ ته او ټایم دې دا را وخت کو اې دغه ما ډیټ را وخت کو اې دغه ډیټ نه کزه ډیر او بوسم نو دا مې مو سره په دا فنکشن باندې دا څه درې طریقو دا مروسی فور ایگزامپل دا مرن کړلو نو مو سره کوم یو ډیټ 16 نمبر ریز د کنا دا دغه میاشتې دا را وته اې دغه نه لوا فور ایگزامپل دا مو چې کړلو دا زنه م کاپی کړلو
او دلته مچ شکړلو یو ځلې م پیس کړلو او دلته مچ شکړو دویم ځلې م پیس کړلو دلته بز فور اگزامپل دا مو د وزن شکړلو دا م کاپی کړلو او دلته مو په دغناو په ځای باندې شی وکړلو دا م پکې پیس کړلو او دلته مچ شی وکړلو دلته م د کمپلیټ ایریا کې دا پیس کړلو اوس په دغ کې مو سره اول د دغنه به ډیټ راوباسي په دغ کې اوس مو سره ډیټ شی دا دلته به دا 16 زه چینج کم دا مو فور اگزامپل 26 کړلو دا بم زه چینج کم دا به زه شی کم دا به زه لیټس چې دا م 0 کړلو اوس په دغ کې وکسو چې دغ کې مونږ سره دا نه راوباسي کنه راوباسي راویخ کړه چې 26 اوریز دا دغ کې چې شاید دغ کې اوس 6 اوریز دا دا م چرن کړلو دلته چې راولو مطلب دا چې دا درې وړو کې سونو کې کپ ناو باندې کې نو تاسو سره به د سیستم اگزیستینګ ډیټ راوباسي کته انداسي ډیټ پکې ویر کې نو چې کوم ډیټ تو ویر کړه یو مغه اوریز بیر سره راوباسي او دا ته په ډیټ فنکشن باندې اوالې دغه کمپلیټ نقشې را وخکای شي دا ډیټ را وخکای شي او بیا په ډې باندې دغه ډیټ نه بد ډېره وباسي په ډایرک باندې هم ته شی ورکالی شي دا کمپلیټ چې کومې تاسو سره ایډرس تای چې په کوم کې تاسو سره ایډر ډیټ هم راغلی او ټایم هم راغلی د ډیټ او ټایم نه وړو کې ته شی ایډرس چې کومه ډېره ډې پکې را وخکای شي خو بیا ډې اف منت ډې اف منت پورې موږ سره دا فنکشن دی دا م استعمالي ګوره فور اگزامپل دلته مو ناو ویر کړو نو ناو باندې ریسنت چې کوم دی په دغه باندې ګوره چې تاسو سره شی وخایي موږ سره 16 نو دای موږ سره په دغه باندې راوځي په دوو فنکشن باندې راوځي په ډېم راوځي او په ډې اف منت باندې راوځي اوندا دوړه ورژن د دغه پرم بیا دی کوم مثال په تور باندې ګوره دلته زه تاسو ته دا وخوم یو اخو دا طریقه ده چې په ډې اف منت کې د نن نه ځ شي ور کم په ډېټ کې د نن نه نو ور کم دویم دا چې کوم مثال په تور باندې زه دلته ډایرک نو ور کم دایم یو بل ورژن دی په دا طریقه باندې بم راوځي فور اگزامپل دغه زنه مورن کړلو چرن مکړو ما هغه وکړلو دلته مچ شی کړلو فور اگزامپل دا م پیس کړلو په دغه کې د نن زه دا نو په ځای باندې چې ور کوم دلته مو په ډبل کوډ کې ور کړو فور اگزامپل 222 2022 فور اگزامپل او 02 مو ور کړلو 02 او ډیش فور اگزامپل دلته مدا ور کړلو دا مو چې ور کړلو اوس په دغه په بیس باندې دا نه ادا هو چون کې الډی موږ سره ډیټ ته کمی سورس د ټایم هم سره ور کوم زب په دغه سنگل کوډ کې د نن فور اگزامپل دلته مو شی کړلو 12 او دلته مو 20 کړلو دا ځنه مدا رن کړلو نو دغه نه موږ سره شی راولو دلته مو سره اوس ډیټ شی 24 د نو په 24 باندې مطلب دا چې په دغه طریقه باندې موږ دره وخکای شو خې دغه نه علاوه اوس مثال په تور باندې په دغه اوریز باندې اوس نن موږ سره کوم اوریز ده دا بای ډیفالت د نن ناو چې کله هم راشي دا به د سیستم چې نن نه کوم تاریخ وي اب راخلي نو په نن اوریز کې کته وغواړي چې دغه نیم وخوي او یې فایند اوټ کړي فور اگزامپل دا مو رن کړله نن چې شه وینزډے دا اوس وندا فنکشن زه دلته کاپی کوم دا بره چې موږ شي لیکلې مو ته پته نشته چې په دغه اوریز باندې کومه مله په دا اوریز باندې چې شي دی یو اوریز کومه یو اوریز دا مو ته پته نشته دا مې راغلم دلته مچ شي وکړلو په دغه کې مو دلته دا پیس کړلو مطلب دا چې مو سره په دغه اوریز په 24 تاریخ په 2022 په دویمه میاشت کې کوم اوریز و نو اوریز ته کلکولیټ کوي دلته شیر ولا طرز دی تاسو په کلکولیټ باندې وکسو په کلندر باندې اگزیکټ اوندا به وي او کوم مثال په تور باندې ډایرک دا په دغه ډیټ فنکشن کې د نن نه ولي کوم دلته څه شی وکم اوندا فنکشن مو د زنه کاپی کړلو او دلته مې شی کړلو پیسټ مکړلو دغه ځکه بهر ځ شی ولي کوم زه ولي کوم ډیټ او دلته زدا په لاست کې بیا روان کوم نو اوندا په دغه فنکشن باندې بم توله اوندا ریزلټ ډیر کوي شی راغله مو سره تاسو دنه دا مختلف ورژن دي چې کله ته په یو ډیټ کې دی اوریز او مطلب دی یو تاریخ اوریز معلومه چې په دا تاریخ کوم اوریز و خو بیا موږ سره ډے اف ویک ډے اف ویک موږ سره فور اگزامپل دا اوس د ریسنت چکم دی موږ سره څویم هغه څویم اوریز دا څویم ویک دی دغه افتاله کنه ډے اف ویک د ایسو یم د دغه هفته څېما اوریز ده څلورم اوریز ده دا د دغه هفته څلورم اوریز ده ګور دلته بز شي کوم دا بز چینج کوم فور اگزامپل دغه په ځای باندې مودل ته شي کو زه به دا کاپی کوم لون دی بیا تر ولې کوم چې دغه په نور کوم ورژنز دي دلته مو پیس کړلو او بیا مو پیس کړلو فور اگزامپل دلته دا ناو په ځای باندې زپ کې خپل ډیټ ور کوم چې شې مې ور کړو 2023 فور اگزامپل 2023 ډیش دلته مو کړو 02 او 02 فور اگزامپل دلته مم شی کړلو 04 مکړلو اوس ګورو چې دا مونږ سره چې شی راځي هغه خو پکې بریکټ خو پکې زیاتې نه وي نه صحیح ده رن مکړلو نو دا مو سره 7 توریز ده
دویمه میاش کې تاسو هغه وکسو 2023 کې څلورم تاریخ دا دغه ویک اصل کې ویک په دا په دغه زمونه نشو ریکيږي دا به مو سره چي وي دې ته په دا کې وخوم خموم سره په فبراير کې موږ شه ورکړې 4 تاریخ نو 4 تاریخ دلته چې 7 تیر اوستو نو دا سوري زراسي اوستات اوستات ورې زراسي کنه هفته نه هفته خوسته سعیده کنه مقصد مگره چه تا او غاره چه دا دغی افته سو یه ما وریز دادا نو تا بدا چه و خیلی دلتا مون دیر چلورم ورکره ده نو دا دغی افته پا چلورم دیر بانده آوم وریز ده افته چه کم زن استار شوه ده نو بدا طریقه بانده تاسو کلکولیت کاله شو خب ناو باندیم دا مون کده شو خب یه دی آف من فور ایگزامپل کا پر ڈے آف منتھ باندې یو ګورو اوس موږ سره په ناو باندې دا ظاهر ته ایگزیکیوټ کوم ګوره دلته څه راغلو دلته مو سره 16 راغلو او دا څه شی دی د دغه میاشتې د څو یم اوریز ده 16 ده کنه او دا مو سره ڈے آف منتھ د میاشتې کوم اوریز ده نو دا چون کې دلته مو ناو ور کړی دی مطلب ناو باندې به سیستم ډیټ را واخلي که دلته ته خپل ډیټ ور کوي نو په خپل ډیټ کې به هم دلته شی فور ایگزامپل 2000 مو دا 2000 کاپی کړلو و دلتا مت شی وکړلو په دغه ناو کې مدا پیس کړلو په دغه کې بوس وکړو رن مکړلو نو دای مو سره چې 24 دلته کا وکسي 24 دین د 24 پریز ده نو دا تاسو سره چې کلم تو غوړي چې ته چې کلکولیټ کی د میاشتې ورځ په دغه تاریخ کې په فنکشن باندې یو خو انداسې کلکولیټ کی په فنکشن باندې په دامه ده خبیا ډے اف ایئر خبر ډے اف ایئر باندې فور ایگزامپل دا مو د وزن رن کړلو چرن مکړل نو مو سره دا د کال کوم اوریز دو په دغه کال کې دا اوس چې کوم دا 228 اوریز ده نو مو فور ایگزامپل دلته بزد شی کوم دا بزد دو زنه کاپی کوم زبب کې ویر کوم د 12 مې میاشتې یو ډیټ په کې ویر کوم مله 2023 هغه بچ شی ویر کوم دوزه کې بزد 2023 بیا بچ شی 12 او فور ایگزامپل دلته مو شی کړو مو 12 ویر کړلو یا مو ویر کړلو فور ایگزامپل 31 مو ویر کړلو دغه نه بعد مې شی کړو 12 12 و دلتا مچ شی وکړلو فور ایگزامپل دلتا مچ 20 ویر کړلو ا دلتا مو سره چې راغلو اوس د 12 میاشتې مو 31 تاریخ ویر کړلو نو دا اوس ګورو چې موږ سره څومره ورځې راوخلي چې شی وکړلو 365 ورځې ځکه چې دا اخیری ورځ ده او به ورته چوڑا ما دلتا مو بیا واپس راوړه تاسو ورته چې ډیګې نن څه خلې شو خبیا موږ سره ویک تي فور ایگزامپل کدو ځکه موږ وکړو فور ایگزامپل په دغه ځکه موږ سره چې یو فنکشن دی دا باندې خو موږ ډے اف ایئر کلکولیټ کړلو په یو ډیټ کې کته ویک کلکولیټ کې ګور دغه ځنه مو رن کړلو دلته شیر ولو 33 ویک کته اوس وکسې موږ ریسنتلی د ډیټ په مطابق باندې د کال د سر نه څو تور هفته تیرې شوې 33 هفته تیرې شوې دي نو که تاسو بیا اکاونټ نه دا په فکس 33 هفته به وي موږ کې ریسنتلی په کومه هفته کې یو په 33 هفته کې یو یا به زه دغه ځکه ګوره دا شای به آسان کم فور ایگزامپل دلته زه راغلم دلته مدا پیس کړلو په دغه ناو په ځای باندې بزد شی ولیکم زه به دلته یو خپل ډیټ په ولیکم دلته مچ شی ولیکلو فور ایگزامپل 2023 دلته مکړلو 01 او دلته مچ شی کړلو فور ایگزامپل 01 پیل هفته مکړله 12 12 فور ایگزامپل دا م 20 کړلو ګورو چې دغه کې څومره وخی چې سو سو یم هفته دا اې دوه ځنه مدا رن کړلو چرن مکړو چې شولو نو دا مو سره فرست ویک یو خلوج دا په 2023 په دغه ډیټ کې چې دا کوم ویک ته دا فرست ویک ته خیدغه نه علاوه ویک ډے موږ سره یو فنکشن دی ګوره دا ځنه چې زیرته رن کم فور ایگزامپل اوسې موږ سره ویک ډے په ناو کې موږ شیر اوستو څویم ویک ته دویم خو نه کنه که دویم روز دلته به واره دا کې به څه وکړو دا به زه ایډیټ کوم دا به زه دلته پیسټ کوم دغه کې به زه دا ډیټ واچوم اوس په موږ ته کلیر شي چې دا کې څه کلکولیټ کیږي
ناو بزر ریپلیس کم په چشی باندې په دغه ډیډ باندې چشی په کې خدل ته موسمی کارو ونه لګالو کاما فار ایگزامپل دا مو دوزه نرن کړلو دل ته چه راغلو ویکس ڈے سکس په ایک ایک دغه باندې تاسو وکړو چې د هفتې څو یمه ورځ ده دا باندې دا کلکل په دغه ډیټ کې مو سره څه شی راوبسه ایئر ویک نیم فار ایگزامپل دا مو رن کړلو نو دلته څه شی راغلو دا یې مو سره په 2022 کې چونکې دلته 2022 دی په 2022 کې 50 خو نه دی که نه ایئر ویک دولسمه میاشت کې دولسم تاریخ دا د میاشتې څویمه غه راسي ویک رادومي دغه کال نه په میاشت کې څو ویکې څلوري چې څلوري نو باره پنجې 60 او دلته خو پوره شوي نه دي 11 خو دي او دلته موږ سره په 12 باندې 2022 دا چې 50 ویک دی دا به موږ لږ چینج کړو فار ایگزامپل دلته مو چې کړلو نه مو 2022 کالن 01 کالن 01 بیا یې ګورو چې بیا څه شی ورکوي دا ځنه مدارن کړلو د 2022 نه 2021 شولو 2022 دا دوه فنکشن به زه وګورم ویک ډے ویک ایئر ویک چې دا څه شي لپاره استعمالیږي خی دغه نه علاوه فار ایگزامپل موږ سره په دغه اوس ریسنټلي دا میاشت موږ سره لاست څویم تاریخ لږه ورځې څه شی کېدی شي دا یې کتیس میاشته که نه نو په دغه باندې څه شی راځي د دغه ډیټ په بیز باندې د دغه میاشتې اوس چونکې 15 یا 16 دی دا به موږ سره لاست دغه څه شی رادرومي لاست دا به 31 وي نو هغه دپاره دا استعمالیږي خی دغه نه علاوه په بعضې ټینګ کې موږ سره څه شی وي اکسټریکټ یو فنکشن دی چې په دغه باندې د ډیټ نه ته منت د ډیټ نه ته سیکنډ د ډیټ نه ته ډیټ مطلب ډے ایئر هارس د ارس یې راوښکای شي فار ایگزامپل په ناو فنکشن باندې ریسنټلي چې اوس یې موږ سره کوم منت دی زه دا څه شی کوم په اکسټریکټ باندې دا کلکولیټ کولی شم نو دا اتمه میاشت ده فار ایگزامپل که سیکنډ زه وګورم د اوسه نه مرن کړو یې مو چې د سیسټم کلاک څه سیکنډ وي 36 دی بیا مرن کړلو دا څه شو 39 شولو بیا مرن کړلو دا 41 شو ځکه سیکنډ خو بار بار اپډیټ کیږي فار ایگزامپل که دا زه وکسم نو ریس څه شه 16 ده نو دا به ما سره څه راشي 16 به راشي که دا زه وکسم ایر څه شه 2023 ته 2023 به راشي که په دا کې زه ګنټه وکسم نو دا کې به 17 به راشي دا څه 17 ځکه چې 12 سره 5 جمع کړلو دغه نه بعد که مثال منټ زه وګورم منټ څه شه منټ 54 دی نو دا یې 54 راوستو او بیا منټ هاورز کړلو دا بس شیر ولی دواړه براولی ستاره اگینټا را وسته او دا ور سره شیر وسته دا ور سره منټ را وسته نو دا څه فنکشنز دو چې موږ سره تاسو په دغه کورس کې په ټایم سره او مطلب د ډیټ سره ریلیټډ بلټ ان فنکشن دی کچیرته لبیا مخې له راغلل چې بیرته پته لګي اکثر په پیپر او په دغه کې تکثر را درومي نور به ان شاء الله په نیکست کلاس